په لاست ویډیو کې موږ دا وکړو چې چاته پلیر ته موږ آیټم ایشو کول غواړو نو هغه آیټم موږ دته ایشو کولی شو او چې کله په کې موږ داسې سلیکشن کوو چې یو آیټم یو کس ته یو پیر ایشو شوی نو هغه به نه ایشو کېږي ډیټابیس ته به هغه ویلیو راځي اوس په دې ځای کې موږ بل دا کار کول غواړو چې دلته کې د آیټمز لیست چې کوم دی هغه ځان ته ډسپلی کړو ټیک ده د هغې دپاره به زه داسې کار وکړم چې دا ډسپلی گیمز دا کوم دغه چې دی یا ډسپلی پلیئرز دا دغه به زه راواخلم ډسپلی پلیئرز او دا به زه کاپي پیسټ کړم که زه داسې قشان په جدا فایل کې کول غواړم نو جدا فایل کې هم کولی شم خو د دې دپاره به زه داسې کار وکړم چې دا به زه په دې ایډ آیټمز کې انکلوډ کړم د دې دپاره ټیک ده نو په دې یو کوډ کې چې دی ایډ آیټم دا د آیټمز سپورټس آیټمز پیج دا دی د دې پیج لا کار نشته د دې پیج هم کار نشته او زه به داسې کار وکړم چې په دې کې به دلته کې یو کوډ ولیکم او دلته کې به ولیکم چې get sports item from the database دا چې دا و get PLAYERS NIC from database ټیک ده او دلته کې به زه دا کوډ پیسټ کړم په دې کوډ کې زه څه کول غواړم هغې ته به زه هم دلته کې ځانه کمنټ ولیکم دې ته به زه ولیکم چې get the sports items from the database کوم sports items چې دی هغه د database نه راخلم دا به شي item select all from item او دلته کې به دې له زه نوم ورکړم چې items په دې کې به ټول items موجود دي ټیک ده او دا به موږ دلته کې داسې کار وکړو چې دا ټیبل رو ده دا ټیبل رو سیکنډ به زه ختم کړم او دلته کې به زه هغه ډسپلی کړم په PHP په تھرو باندې ټیک شوه څه آیټمز چې دي هغه به دلته کې راشي ټیک اوس په دلته کې څه چل وشي یو لوپ به وچلیږي ټیک ده او دقه شانتې دلته کې به زه هېڅ کار وکړم چې یو ویریبل بولم ډالر وی فار ایچ نه مخکې به زه وکړم ډالر کاونټر آیټمز کاونټر از ایکول ټو 0 ټیک ده 0 نه به دا سټارټ کېږي آیټمز کاونټر او دی به دلته کې یو لوپ چلی نو دلته کې چې زه څه ډسپلی کول غواړم هغه به یې ایکو پلس پلس ډالر آیټم کاونټر ها اوس دلته کې ما یې چل وکړو یو ویریبل مو واخیستو د هغه ویلیو به دغه کېږي انکریمنټ کېږي نو 1 2 3 4 هغه به دلته کې ډسپلی کوي په دې ځای کې ټیک ده او دلته کې چې زه څه ډسپلی کول غواړم هغه دی پلیر ان آی سی خو به دی د دې ځای نه راوالي ټیک ده دا کویري چې دا به موږ لکوټې چینج کول غواړي پلیر ان دا کوم کویري چې وچلیږي دې کې به موږ انر جاین کوو خو اوس دا سمپل کویري کوم چې سمپل دلته کې ما د سپرنټ کې دلته کې چې دی دا به وي دلته کې د دې کالم نیم څه دی PNIC ټیک ده PNIC وي او S آیټم نیم وي ټیک ده او دلته کې به هم زه PNIC لا ولیکم ټیک ده او اوس به زه دا ریفریش کړم چې دلته کې څه ریزلټ راکوي که نه ریزلټ نه راکوي ریزلټ ځکه نه راکوي چې سیم مسله ما بیا کړې ده دا چې دی دا په ابجیکټ کې دغه دی ویریبلز دي دا دغه نه دي دا ارې آیټمز نه دي چې ما داسې کال کړي دي ټیک ده که زه اوس ریفریش کړم
نو مال دغه راکې. اوس دلته کې زه غواړم چې زه د پلیر نوم ډسپلی کړم. نو د پلیر نوم که موږ دلته کې دې ټیبل ته وګورو د پلیر نوم چې دی دلته نشته. د پلیر نوم چې دی هغه دلته کې په پلیر ټیبل کې موجود دی. ټیک ده. نو دې دپاره به موږ داسې کار کوو چې انر جوین به یوز کوو. نو خپل دا کومه کویري چې موږ دلته کې لیکلې ده په دې کویري کې به موږ له لږ چینجز کول پکاري. کوم کویري چې موږ دلته کې لیکلي سلیکټ آل فرام آیټمز او په دې کې بیا موږ وکړو انر جوین او د دې سره موږ څه جوین کول غواړو کوم ټیبل هغه ټیبل نوم ورله ورکړو. د ټیبل نوم چې دی سلیکټ دلته کې ولیکو چې PNIC او S item name from items inner join items دغه پلیر د دې سره کوم ټیبل جوین کول غواړم دغه ټیبل نوم به ورکړم پلیر آن. اوس کم دغه چې کوم کالمز باندې زه جوین کوم هغه به ولیکم. هغه دی په آیټم کې item ډاټ PNIC is equal to player dot PNIC and where player is equal to and where دې ته پکې ضرورت نشته. ټیک ده. او که دا زه اوس سیو کړم او که دا زه سلیکټ آل کم select all from inner join صحیح. زه دا کویري لیکم که نه بیا تاسو ته یم چې زه لیکل څه غواړم select item dot all او player dot player name دا چې دی دا شو p name from item inner join player on دا is equal to دا. اوس د دې دا ریزلټ ګورو چې په ریزلټ کې مالا ویلیو راکوي که نه. صحیح شو. که ویلیو راکوله نو بیا به دا مونږه ډسپلی کړو. دلته کې به دا بیا ډمپ کړو آیټمز او دلته کې به دا ریفریش کړو. نو نیم خو به کې دی راغستی پی نیم هم راغستی دی. ټیک شوه. که زه په دې کې یو دغه زیرو انډکس والا ډسپلی کم چې ریزلټ یې کم شي نو ایس آیټم نیم پی نیم ریزلټ چې دی هغه یې راغستی دی. ټیک ده. دا به زه اوس داسې کار وکړم چې دلته به یې ډسپلی کړم او د ډسپلی کول نه پس به زه دا کویري ایکسپلین کړم چې په دې کې ما څه ولیکل او زه کول څه غواړم. نو ډالر آیټم او دا به شي پی نیم. که زه اوس ریفریش کړم نو احمد خان سمیت او دلته هم ما سمیت نوم ورکړی ده. وګورو کنفرم کو پلیرز ته راشو نو د دوو له ما سمیت نوم ورکړی یو له علي نوم ورکړی دی. ښه دا احمد خان دا به کې هغه سټیټیک رو ده. اوس به دا یو لرې کړو د ټیبل رو دا به لرې کړو. د دې اوس موږ ته ضرورت نشته. نو که اوس موږ دا ریفریش کوو دلته کې سمیت د ډېرې کسانو نه نوم دی. د ده نه هم سمیت نوم دی. ټیک ده. د دې یو نه هم سمیت نوم دی. که زه دلته کې دا یو ایډیټ کړم سمیت اپډیټډ دې ته ولیکم اپډیټډ دی چې دی اپډیټ شو. ټیک ده. که زه اوس دا ریفریش کړم نو دلته کې دا هم نوم اپډیټ شو. اوس ما کویري څه ولیکله ما کویري داسې ولیکله چې ګوره دلته کې چې دی دوه ټیبل دي. یو د پلیر ټیبل دی. ټیک شوه. یو د آیټمز ټیبل دی. ټیک ده. دلته کې چې ما ته څه ریکارډ شو کوي د پلیر NIC شو کوي د پلیر نیم شو کوي او پلیر ته چې کوم آیټم ایشو شوی دی هغه ایشو کوي. او نو موږ دا ډیټا چې راغله د آیټم د ایشو کولو دا ډیټا چې پرته ده دا په دې ټیبل کې موجود ده په دې آیټمز ټیبل کې. ټیک ده. دا د پلیر NIC ده او د آیټم نوم دی. نو پلیر NIC خو موږ د دې ځای نه راوالو دلته کې به ډسپلی کړو. ټیک ده. د آیټم نوم چې کوم دی
پلیر ان آی سی به ډسپلی کو دا آیټم نوم چې دی هغه به هم دلته ډسپلی کو خو مسله دا چې د پلیر نیم خو په دې ټیبل کې نشته دلته د پلیر نیم چې دی هغه په دې ټیبل کې موجود دی په پلیر ټیبل کې پی نیم خو کومه وګورو نو لکه دا پی ان آی سی چې د په دې ټیبل کې او په دې ټیبل کې کامن ده نو موږ داسې کولی شو چې په دې دوانو ټیبلو رو چک کو او وګورو چې لکه داسې کار وکړو چې لیټ سپوز 212 چې کم دی 22 چې د کم یو کس آی ډي ده نو د هغه نیم چې دی هغه به دلته کې ماله ډسپلی کول پکار دي نو که دلته کې 22 وګورم هغه د سمیت ده نو مطلب دا چې ماله کې سمیت نیم ډسپلی کول پکار دي ټیک ده نو د هغې دپاره چې موږ اس کیو ایل کویري لیکو او د دوو ټیبلز نه موږ ډیټا راوچوتو نو د هغې دپاره موږ کویري داسې لیکو چې د هغې انر جاین په هغې کې یوز کېږي ټیک ده چې د دوو ټیبل نه ډیټا راوچوتو اوس دلته کې ما کویري ولیکه سلیکټ آیټم ډاټ سټار د دې مطلب دا شو چې د آیټم ټیبل نه ماله ډیټا راواله ټیک شو دا د ټیبل نوم دی او ډاټ د ډاټ نه پس که زه په فرض که په آیټم کې زما ډاټ پی ان آی سی پکار ده نو سلیکټ آیټم ډاټ پی ان آی سی د آیټم ټیبل نه پی ان آی سی راواخله که بیا ویم چې آیټم ډاټ اس آیټم نیم دا راواخله نو زه داسې هم لیکلی شم خو زما د سټار مطلب دا شو چې زما دې کې چې څونه دغه دي کالمز موجود دي زما ټول کالمز پکار دي نو د دې په ذریعه باندې دغه راوچت شو د آیټم ټیبل نه ټول روز راوچت شو په دې کې یو دارو ده او یو دارو هغه ترې راوچت شو اوس د پلیر نیم رو مې پکار ده هغه د پلیر نیم رو چې دا په گیم په پلیر ټیبل کې موجود ده نو بیا مې کامه وکړه او زما بل کالم هم پکار دی هغه په پلیر ټیبل کې دی او د هغې کالم نوم دی پی نیم دا دی په پلیر ټیبل کې دی ټیبل نوم دی پلیر او د دې کالم نوم دی پی نیم دا ترې راوچت کړه ټیک شوه چې دا راوچت کړه فرام اوس د کمو ټیبلونو راوچتول غواړي دوه ټیبلې دي یو پلیر دی او یو آیټم دی نو فرام آیټم انر جاین کړه پلیر سره مطلب دا د دې خبرې مطلب دا شو چې دا دوانه ټیبلې جاین کړه دا دوانه ټیبلې جاین کړه او د دې نه ماله دا کم روز چې دا راوچت کړه اوس چې ټیبلې دوانه جاین کېږي د دوانو نه یو ریکارډ راوچتېږي نو یو خاص کنډیشن دله ورکول غواړي که نه چې په دې دوانو ټیبلو کې دا یو ویلیو سیمي نو الو ماته هغه ډسپلی کړه نو آن د آن نه پس په زه دې یو کنډیشن ولیکم چې په دې کنډیشن باندې کله دا ویلیو سیټسفای کېږي نو الی راوچت که په دې کنډیشن نه سیټسفای کېږي بیا هم راوچت کنډیشن څه دی چې په آیټم ټیبل کې کومه پی ان آی سی ده چې هغه برابري د پلیر په ټیبل کې پی ان آی سی نو مطلب دا شو چې دا ان آی سی ویلیو او دا ان آی سی ویلیو به چک کېږي او د دې مطابق به بیا د دې کس نیم راوچتېږي نو دا کویري چې رن شوه نو دلته کې د کوم یوزر هغه نیم چې دی هغه موږ له په دې ټیبل کې ډسپلی شو نو هغه موږ دلته کې ځان سره ډسپلی کو نو موږ ته فایده دا وشو چې په دې ټیبل کې موږ دلته کې د یوزر نیم چې زموږ په کار و هغه یوزر نیم ډسپلی شو اوس که زه په ایډیټ بټن باندې کلیک کوم نو دلته کې د پلیر هغه ان آی سی چې ده هغه نه ده راغلی نو دې دپاره هم بیا لاجیک چې دی هغه به وګورو چې دا ولې نه ده راغلی او دې له به لاجیک برابر کړو چې دلته کې د پلیر ان آی سی او بیټ سلیکټ شوی نو بیټ راغلی دلته کې فوټبال راغلی دی او دلته کې چې په ایډیټ کلیک کړو نو ویکټس راغلي خو دلته کې هغه ویلیو ځکه نه راغلي چې دا فارم هم ډاینامیک نه دی دا پسې په نیکسټ ویډیو کې وکړو دا شته به هم پوره اوږده شوي او نور یې نه اوږدم نو په نیکسټ ویډیو کې پسې دقه لاجیک بیا وکړو چې اوس په دا پلیر موږ ایډیټ کول غواړو دی به ایډیټ کوو څنګه